السلام عليكم ملګرو امید لرم چې ټول به روغ جوړ یاي دینه مخکې ما آنلاین کورس باندې یو ویډیو کړی و او ډیر مزیدار تاسو ډیر شکریا پغی باندې ډیر خو فیډبیک رالل دا نه ای ویډیو هم دا آنلاین کورس باندې کې دا چې دا ډیر امپورټنت دا ضروری دا دا ضرور وګورئ دي کې به تاسو ته ان شاء الله سنا سره فائدہ ملاويږي زه تاسو ته کوم ویډیو هم راوړم ان شاء الله تاسو ته بغي کې ضرور فائدہ وي کوم ملګری په دې ویډیو باندې پوری دا آنلاین کورس باندې پوری بالکل دا کس دا ویډیو بالکل سکپ کوي غوړ ګوري نه دا هغه ملګرو لپاره دا چې کوم دا ینګ دی بیګینر دی سٹارټ اخلي اوس کوشش کوي چې یاره زه سٹارټ والم از کوم کورس وکم دا هغه ملګرو لپاره دا صحیح ده نو ګورنمنت اف پاکستان د 2 تاریخ نه به ان شاء الله ډیګی سکل باندې ان شاء الله تاسو ته به فری کورس الاوټ کوي انرولمنت به اوپن کیږي په 2 اکتوبر باندې نو هغه کې دا خبره ده چې هغه کې په بنیم لا کا سیټ وي آل پاکستان باندې بنیم لا کا آن لائن سیټ نه وي چې هغه بنیم لا کا اپتی کې دن دن فیل کیږي دې کې هغه کیسه چې پهله آیې پهله پایې کیسه وي نو دا ویډیو می زکه مخکې وکړه چې ورېځه وتیاشتا او مرګري مخکې نه ریډي اوسای چې ضرور دې کې اوس چې ځان انرول کړي ساين اپ پکې جوړ کړي ان شاء الله زه به تاسو دې کې دا ویډیو ټوله طریقه به تاسو زه خېما پر دې وبکې ساين اپ شي چې کله غي اډر جاری کی چې تاسو کورس کې ځان انرول کړي نو غي نه پات بزان کم کورس مخخي ځان لمخې ځان کورس وګوره چې کم کې تاسو انټرست یې هغه کورس باندې به کلیک کوي کې ځان انرول کړي غي باقي خپل طریقه دا کلاسز وی انلاین او درومیشتو سرټیفیکیټ ورکړي او هغه کورس دې چې نن سبا په انسټیټیوټ کې خلک په 1000 روپۍ باندې خي او دلته تاسو ته فری کورس هم خي وسره د درومیشتو سرټیفیکیټ د پاکستان ویریفای سرټیفیکیټ وی چې هغه ته په هڅه کې ویریفای انلاین ویریفای کول شي ماته خپل تقریبا 3-4 سرټیفیکیټ کړی دي زه تاسو ته به دا هم خي او تاسو لپاره هم دا زه منتخب کوم چې ضرور دینا یو کورس به کورس خامخه اوکي نو سکرین ته بوزو کمپیوټر باندې زه تاسو ته ټول طریقه خي ماته تاسو به څنګه ساين اپ کیږي او څنګه به کورس کې ځان انرول کوي نو کوشش وکړئ دا ویډیو سٹارټ نه انده پوری پروګرام وګورئ او خپل مرګرو سره هم شیر کړئ سٹارټ به والی ګوګل کروم به اوپن کړئ دلته بولی کړئ چې digiskills.pk چې دا تاسو اوپن کړئ نو تاسو را به دا ویب سټ اوپن شي تاسو په دې باندې به کلیک کړئ ملګرو دا فری سرټیفیکیشنز دي او د سانا ویریفای دي منیسټری اف انفارمیشن ټیکنالوژي اینڈ ټیلیکام ګورنمنٹ اف پاکستان ورچوال یونیورسٹی دا ټول دې سره افیلیټیډ دي صحیح ده ډېر زبردست کورس دی ما پکې خپل سرټیفیکیشن کړی دي ما پکې بدري سرټیفیکیټ کورس کړی دا مګر دا کورسونه دي 2 تاریخ نه به دغه سٹارټ کیږي دې انرولمنت سٹارټ کیږي زکه تاسو لپاره دا ویډیو زم مخکې کوم چې ځان مخکې جنو ته ریډي کړئ دې پهله آیې پهله پایې خبره دا چې سو 250000 سیټونه فل شي مبه دې نور انرولمنت بند کی صحیح ده دا غوړ دي کې دا فری لانسینګ دا ډیجیټل مارکیټینګ دا ګرافکس ډیزاین دا ویډیو ایډیټینګ دا ډېر زبردست کورس دی پکې د درومیشتو سرټیفیکیټ سره سرچ انجن اپټمایزیشنز وردپریس کمیونیکیشن ورچوال اسسټنټس هغه کورس دی چې دا خلک بار اکیډمو کې په 50-50 40-40 هزار روپۍ باندې خرڅای او دلته مونږ ته فری اپ کاسټ دا فیسیلیټی راکای سره سرټیفیکیټ ویریفای سرټیفیکیټ سره دا تاسو ښکاری افیلیټیډ مارکیټینګ کریټیو رائټینګ ای کامرس منیجمنت ټیم منه خرابوم ویډیو ولینت کیږي دا تاسو خپل راشي د خپل چک کوي دي کې کوم کوسم تاسو خوخوي ای کی ځان انرول کوي زر تر زره خو انرول نه مخ کې تاسو به د کې ساين اپ خامخا کاوه چې ساين اپ منی کړي نو تاسو انرول نشئ کولای چې کله تاسو دا ساين اپ کوي مخ کې ځینا کله چې انرولمنت سٹارټ شي بس ډایرکټ براشي ساين ان تا ساين ان کې خپل یوزر نیم ایمیل وغیرہ ورکي او ساين ان بشي دا تاسو ښکاری دینه پریویس بیچ کم دانو د کې الریډي 300000 کسان الریډي انرول دي بیچ 5 صحیح ده بیچ 5 کې الریډي 300000 کسان انرول دي او ټوټل 36000 دي دا نیوز تراشه نیوز کې وګورئ کورس انرولمنت پار بیچ 6 بیچ 6 بس ټړکی کې دي 2 اکتوبر نه 2 اکتوبر نه بس ټړکی کې خو غیر پار و تاسو فرست اف ال اونبه رجسٹریشن کوي دي رجسٹریشن لینک باندې تاسو څنګه کلیک کړئ نو تاسو پر رجسٹریشن چې اوکې نو ساين اپ شئ چې ساين اپ شئ نو تاسو ته یو ال ایم ایس کولاو شي دا ال ایم ایس دا تاسو ښکاری دا الریډي ما لاګ ان کړی دا دي کې ما الریډي کورس کړی دي او ډېر زبردست خو طریقې سره کورس هم کوي به سرټیفیکیټ هم ورکوي دا تاسو ښکاری دي کې ما کم کمپلیټ کړی دي سر ټایم په وجه باندې ما ان کمپلیټ پاتې شوی دي نو دا چې کم ما کمپلیټ کړی دي تاسو ښکاری دا ګوره ګرافیک ډیزاینینګ منځ کې کوم دا تاسو ښکاری دا سرٹیفیکیٹ ما الریڈی دینا کڑے دا پا 2019 کے ما کڑے دا 2019 اگست او اکتوبر باقاعدہ دے سرٹیفیکیٹ آئی ڈی دا تاسو دا آن لائن پہ ہر ملک کے چاہیے دی ویریفیکیشن آن لائن کی گئی
دا ویریفای سرٹیفیکیٹ تا نو زتا ستا دا یو اپیل کوم درخواست کوم چې مهربانیو کوي خپل ټایم مزایا کوي خپل وخت مزایا کوي راشي چې سوم مسئله وی تاسو اني ټایم ما سره رابطہ کولی شي او خپل پدی ڈگی اسکل ڈاٹ پی کے تبلاٹ شی او ازان پکی اولم بے سائن اپ کئی سائن اپ نہ پس بے پکی لاگ ان شی سائن اپ طریقہ تا ستا یا درزی یا نہ درزی دا دے سائن اپ دا طریقہ دا دے سائن اپ باندھ تا سنگ دا کلک کئی نو تا سر دا راشی سمپل فارم دا نیم دا پکی لاسٹ نیم دا پکی ای میل ایڈریس تا پاسورڈ دا سبمٹ کا بدا سائن اپ تا سائن اپ کی اسم نشتا ما پکی آلریڈی یوزر سائن اپ شوے ما دوبارہ زنشم کولے نو دا سائن اپ تا دے ایل ایم ایس چہ دا سائن اپ شی بس بے لاگ ان تراشی او پدی طریقے سره تاسو خپل سرٹیفیکیٹ د دینه د درومیشتو سرٹیفیکیٹ خو په طریقے سره خو په اسانۍ سره په کور کې بناسي او ریسیو وکړي مرګورو کې ویډیو مخکښوي نور مرګورو سره هم شیر کړئ دا یو صد کې جاریه ده چې غیم خبر شي او خپل کورس کې انرولمنټ وکړي الله حافظ بیسټ اف لک